ګرانو زده کوونکو سلامونه او هیله لرم چې روغ به یاستئ. دا هم د فزیک دریم لیکچر ده چې دغه لیکچر د مقناطیس په باره کې ده. ټولې موضوعګانې چې دي د مقناطیس باره کې دي. نو لومړی راځو مقناطیس تعریفوو چې مقناطیس څه شی ده. مقناطیس په خپله د اوسپنې یو اکساید ده چې د اوسپنې د ټوټو د جذبولو خاصیت لري. پخپله مقناطیس چې ده دا یو د اوسپنې یو اکساید ده. خاصیت څه شی ده؟ خاصیت دا ده چې د اوسپنې ځینې ذرې چې دي یا پخپله د اوسپنې ټوټې چې دي دا جذبوي. په تفصیلي ډول سره په لوړو صنفونو کې لوستل کیږي. موږ وایو د مقناطیس قطبونه څه شی دي. دا ساوت او دا نارت دې ته وایي قطبونه. قطبونه هغه ساحه ده چې په هغې ځای کې د اوسپنې ټوټې په زیاتره ډول باندې یا په زیات مقدار باندې هلته جذبیږي. یعنې هلته د مقناطیس د جذب قوه زیاته ده. دغه دوه مقناطیسونو ترمنځ د ساوت او نارت د جنوب او یا هم شمال دغه دوه قطبونه چې دي دا څنګه معلومیږي چې دا به یو رقمي سرقم فرق وکړو. دوه مقناطیسونه چې دا د دې مقناطیس دا شمال ده، دا د دې مقناطیس جنوب ده. نو موږ داسې کوو دوه مقناطیسونو دا قطبونه سره داسې نیسو که چیرې دفع کړل نو دوی سره یو شی دي. نو موږ ورته یا مثلا داسې یو شکل ورکوو. دلته که چیرې دلته دا مقناطیس ته دې سره نږدې کوو، کله دوی یو بل دفع کړل نو دا فکر کوو چې دا څه ده، دا دلته نښاني کوو چې دا ساوت ده. او که چیرې جذب کړل یو بل سره جذب کړل نو بیا څه شی ده، دا چې ده شمال ده، دا جنوب ده. ښه اوس راځو تاسو د مقناطیس قطبونه هم وپېژندل. اوس بل عنوان چې ده ستاسو په کتاب کې یعنې ټول دا د مقناطیسي دغه فصل چې کوم ده دا ټول په همدغه عنوان باندې شروع کیږي، مقناطیسي ساحه. مقناطیسي ساحه موږ داسې تعریفوو چې هغه محیط ده چې مقناطیسي قوه پکې عمل وکړي. په خپله مقناطیسي ساحه څه ته ویل کیږي یا د مقناطیس ساحه هغه محیط دی چې مقناطیسي قوه پکې عمل کوي. که چیرې موږ یو مقناطیس ته د اوسپنې ټوټې ورنږدې کوو دوی څنګه جذبوي نو دلته څه شی عامل کیږي چې دغه سره جذب کړي. دلته یو عامل موجود ده چې دغه عامل قوه ده. نو موږ وایو چې دغه قوه چې د جذب قوه ده د مقناطیس په واسطه چې کومه قوه واردیږي نو دغه قوه چې په دغه یو محیط کې عمل کوي همدغه محیط ته د مقناطیس ساحه وایي. بل عنوان ستاسو په کتاب کې د مقناطیسي ساحې خطونه دي. موږ که چیرې فکر وکړو کله چې موږ د یو مقناطیس اطرافو ته داسې یو مقناطیس فرضوو دا یې نارت کوو دا یې ساوت کوو
دلته موږ داسې د اوسپنې ټوټې داسې تیتې اچوو. نو دلته دا د اوسپنې تیتې شوې ټوټې دا په یو منظم خط په شکل باندې داسې او همداسې د یو منظم خط په شکل باندې دوی څه کیږي دلته جوړیږي. نو دغه یو نظم دلته منځته راولي چې دغه د خط په شکل باندې کیږي. دغه نظم د دوی د خط په شکل باندې کیږي. نو ځکه ورته وایو چې د مقناطیسي ساحې خطونه. ستاسو د کتاب په 45مه صفحه کې داسې یو شکل ورکړی ده. دلته ذرې دا د اوسپنې ټوټې خطا کړي دي. بیا په دې باندې دلته قوه داسې وارده شوې. مثلا دلته یو ذره ده. ستاسو په کتاب کې دا شکل کې تاسو ښه لیدلی شئ 45مه کې دلته یو ذره ده. نو دا قوه داسې وارده شوې دلته تر دې ځای پورې دې عمل کړی. دا داسې تللی تر دې ځای پورې عمل کړی. نو دغلته چې دا ذرې دوی په یو نظم باندې مقرریږي یا پر ځای کیږي او داسې ښکاري چې یو خط تشکیل شوی. نو دغه ته موږ وایو د مقناطیسي ساحې خطونه. او ستاسو د کتاب آخري عنوان چې دا برېښنایي مقناطیس ته چې د دې تختې پاکولو وروسته به هغه درته تشریح کړم ځکه چې هغه لږ څه تشریح غواړي. نو دا لومړني درسونه دي دا تاسو در سره نوټ کړئ. که ګرانو زده کوونکو اخرنی عنوان چې دا برېښنایي مقناطیس ته یا الکترو مقناطیس. الکترو مقناطیس داسې موږ ولیکو الکترو مقناطیس. منګه الکترو چې دا خپله برق ته وایي برېښنا. او مقناطیس خو موږ پوهیږو چې مقناطیس ته یا روباه. یو اوسپنه ده هغه مقناطیس نه ده. مقناطیسي خاصیت نه لري. د اوسپنې د ټوټو د جذبولو خاصیت نه لري. منګه په دغه اوسپنه کې برق وراچو یعنی برق تیرو ترڅو دغه اوسپنه د اوسپنو د ټوټو یا د بلې اوسپنې د جذبولو خاصیت پیدا کی. نو دغه ته الکترومقناطیس وایي. یعنی د برق په واسطه د یو مقناطیس جوړولو ته الکترومقناطیس وایي. د برېښنا په ورکولو چې یو جسم یو اوسپنه مقناطیسي خاصیت پیدا کړي. خاصیت پیدا کړي. موږ ورته چې وایو موږ ورته الکترومقناطیس وایو. دا ما د خپل په اسانه ډول باندې دا تعریف درته جوړ کړ ترڅو تاسو د الکترومقناطیس په مفهوم باندې پوه شئ. پیدا کړئ الکترومقناطیس ورته وایي. نو تاسو د الکترومقناطیس په پوره مفهوم باندې پوه شولئ چې د دوو کلمو الکترو برق ته وایي. مقناطیس خو موږ پوهیږو مقناطیس ته موږ ویلی چې د اوسپنې یو اکساید ده چې د اوسپنې د جذبولو خاصیت لري.
بل ستاسو په کتاب کې د الکترومقناطیس د جوړولو یو فعالیت ورکړی ده. هغه فعالیت داسې ده چې وایي تاسو په 5م ټولګي کې طبیعي او مصنوعي دغه د مقناطیس ډولونه لوستلي وو چې طبیعي موږ ویلې مقناطیس ته طبیعي ډول باندې چې په طبیعت کې کوم مقناطیسي موجود دي هغه مقناطیسونه چې په طبیعت کې موجود دي بدون د دې نه چې موږ هغې ته برېښنا ورکړو تر څو هغه اوسپنه مقناطیسي خاصیت پیدا کړي. مخکې له دې نه چې برق ورکړل شي هغه اوسپنه یا هغه د اوسپنې اکساید د دې خاصیت لري چې د اوسپنې ټوټې جذب کړي نو هغې ته طبیعي مقناطیس وایي. او بل مصنوعي دي. مصنوعي دا دي چې الکترومقناطیس دي یعنی د برق په ورکولو سره دوی مقناطیسي خاصیت پیدا کوي. دغه رقم تاسو دا فعالیت کولی شئ. تاسو په 46مه صفحه کې دا فعالیت داسې تشریح کړی ده چې یو دانه لاکي پوښ لرونکی سیم ده چې موږ ورته دا د ستاسو په کتاب کې یو شکل ورکړی داسې سپرینګ موږ ورته وایو سپرینګ ته ورته شکل یې داسې ورکړی ده او دغه سپرینګ یا دغه سیم چې تاو د دې په منځ کې یو هسته ورته راوستې ده چې دا هسته فولادي میخ ده. فکر کوم فولادي میخ ده ځکه چې په فعالیت کې همداسې ذکر کړی ده یو میخ ده ځکه چې دلته یو هسته منځته راولي او داسې راوستی دلته د بیټرۍ سره وصل کړی ده. دا داسې راغلی دلته وصل شوی. ښه اوس دلته په خپله دغه برخه مقناطیسي خاصیت نه لري مقناطیس نه ده خو دلته څه شی شوي دي د دې بیټرۍ نه ورته برق ورتېر شو نو چې کله برق ورتېر شو دغه برخه کې یو مقناطیس منځته راغی چې د برق په ورکولو سره چې کوم جسم یا کومه اوسپنه د دې خاصیت پیدا کړي چې یو بل جسم جذب کړي او اوسپنه جذب کړي نو دغه ته الکترومقناطیس وایي. نو تاسو په دې شکل کې دلته فعالیت تشریح کړی ده. نو تاسو کولی شئ دا په 46مه صفحه کې ښه په دقت سره ولولئ او که چیرې تاسو په دې فعالیت کې کوم مشکل لرئ نو په شکل کې تاسو ته واضح شو نو فکر نه کوم چې کوم مشکل پاتې شوی وي درته. دلته په دې فعالیت کې ځینې سوالونه کړي داسې ویلي چې آیا فولادي میخ مقناطیسي خاصیت پیدا کړ؟ هو تاسو ورته جواب ورکړئ هو ځکه چې موږ الکترومقناطیس دغه تعریف نه موږ دا وراخلو چې دلته په دې کې د برق جریان منځته راغی نو ځکه څه شی شو فولادي میخ مقناطیسي خاصیت پیدا کړ. وایي که د برېښنا جریان بند شي بیا هم میخ د مقناطیسي خاصیت خواص لري؟ دا خو واضحه خبره ده چې نه لري ځکه چې موږ الکترومقناطیس ولوسته که چیرې دغه د برق جریان پرې قطع شو نو دا خو عادي میخ ده یا اوسپنه ده نو هغه خو کار نه کوي بیا فولادي میخ د اوسپنې د جذبولو خاصیت نه لري چې تر څو دغه کار ورسره موږ ونه کړو دغه فعالیت په ترسره کولو سره موږ کولی شو دې نه یو برېښنایي مقناطیس جوړ کړو. بل اخرنی داسې سوال ده چې دغه خپلې لیدنې او کتنې چې دا کوم تاسو څه ولیدل په دې فعالیت کې نو دا تاسو د یو بل سره شریک کړئ. په خپله د دغې کوایل په منځ کې چې کومه فولادي میخ ده د کوایل د منځنۍ هستې په حیث په مقناطیس خاصیت موندلی ده یعنی دغه فولادي میخ شی پیدا کوي د مقناطیسي خاصیت پیدا کړ نو ځکه کله چې د کوایل څخه هسته لرې کړو دغه شی لرې کړو دا فولادي میخ نو بیا څه شی کیږي
د برېښنا جریان تیر شي دغه کوایل د هستې سره په مقناطیس بدلیږي. نو چې کله دغه هسته موجوده وي که چیرې دا هسته نه وي نو بیا خو مقناطیسي خاصیت نه ورکوي. چې کله دا هسته موجوده شوه نو دلته مقناطیسي خاصیت پیدا کیږي. نو موږ څنګه وپوه شو چې یو برېښنایي مقناطیس ډیره قوه لري، یعنې د اوسپنې د ټوټو د جذبولو خاصیت زیات لري، دا د مقناطیسي قوه زیاته لري. نو دې دپاره درې نقطې ورکړي. لومړی وه په یو کوایل کې د برېښنا جریان شدت. دغه برق چې موږ کله تیرو په دې ځای کې نو د دې دغه شدت باید زیات وي یا د دې برق جریان باید زیات وي. نو کله چې جریان زیات وي نو الکترومقناطیس قوه یا شدت به هم زیات وي. بل د حلقو د شمیر زیاتوالی، دغه کوایل چې د دې حلقې زیاتې وي. بل د هستې نوعیت ته چې هسته ښه وي او ښه نوعیت ولري، نوعیت یې ښه وي، نو موږ کولی شو چې یو ښه الکترومقناطیس ترې جوړ کړو. نو دا وه د مقناطیس درس. که تاسو کوم مشکل سره مخ شوي وئ یو 40مې نه تر 46مې صفحې پورې، نو تاسو کولی شئ په کومنټ کې راکړئ. همدارنګه که چیرې موږ نه څه نیمګړی پاتې کیږي نو تاسو دا په فکر کې مه نیسئ، ځکه چې انسان نه زیاتره شیان پاتې کیږي، غلطي کیږي. نو هیله به مې دا وي چې تاسو دغه منفي نکات په ذهن کې مه نیسئ. موږ وهڅوئ تر څو ښه لیکچرونه تاسو ته آماده کړو. نو دا د الکترومقناطیس درس تر بل لیکچره پورې د خدای په امان.